روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پیغام تلویزیون د پیشنمی خبرون کې محترم ولیدونکو او کتونکو، نن یو ځل بیا ستاسو سره په استودیو کې حاضر یو، او زمونږ سره په استودیو کې مولوی صاحب احسان الله ساجد هم موجود دی. نو نن ورځ به انشاءالله په رمضان کې د عبادتونو کولو، یا د رمضان کې کوم عبادتونه سړی وکړي، څرنګه د رمضان نه استفاده وکړي، د دې مبارکې میاشت نه د الله رب العالمین په رضامندۍ کې څه رقم باید سړی کار واخلي او څه رقم عبادتونه وکړي، نو دې باره کې به د مولوی صاحب محترم سره خبرې کوو. نو مولوی صاحب محترم، د هر څه نه مخکې که راته دا ووایه چې لکه باید کوم مهم عبادتونه دي چې په هغه باندې سړی ډېر اهتمام وکړي په دې میاشت کې، تر څو د دغه میاشت نه د الله رب العالمین په رضا کې استفاده وشي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، تاسو ديري مهم نقطة إشارة وكرل يقينا رمضان مبارك كما ما اشتد دا عبادات ما اشتد أو بديكي دا عمر عام ما اشتو رنغ ندا، بل كي بديكي بإنسان 24 كنتي أغا دا عبادات سر تعلق لدي. فطولو كي مهم عبادت دروجين يقولوا بعد أغا دا فرز عبادات واهتمام كون دي دا ويسا سي بخاري كي حديثتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي والله رب العالمين دا فرماي جي وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ويو بندا ما تبا إس عبادت من دي زان دون نسر نجد كوالاي هغا عبادت جا غد زمان دير خوشي در فرز عباداتو بفرز عباداتو كي در طول سو در طول عباداتو صغرت عبادت هغا المنزد انسان بدل منزة خاص اهتمام كي يو بدل منزة اهتمام كي او بل بدا کوشش كي شي دال منز بجماعت سري او دریمه خبره دا چې دا المنز هغه به په خشوع او په عاجزي باندې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون یقینا هغه مؤمنان هغه کامیاب دي چې دا هغو په لمنځو کې خشوع او عاجزي د کامیابۍ دپاره الله رب العالمین په لمانځه کې خشوع او عاجزي د هغه شرط لګولی دی او داغسی په جماعت سره په تکبیر اولا باندې تکبیر تحریمه باندې همیشه منځ کول د دې باره کې ډېر حدیث راغلی دی. یو حدیث ته به اشاره وکړم، وایي کوم انسان چې څلوېښت ورځې پرله پسې په تکبیر اولا باندې هغه د جماعت د لمانځه اهتمام وکړي، الله رب العالمین دی د دوو شیانو څخه ازادوي، یو یې د نفاق څخه ازادوي او بل یې د غور څخه ازادوي. داغسی د کومو عبادت چې ډېر اهتمام به رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به کوي په دې میاشت کې، کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود الناس وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلقاه جبریل. نبی علیه السلام اسیم الله رب العالمین ډېر سخاوت ورکړی و، خو دا سخاوت به په دې میاشت کې زیات شو. د دې مطلب دا چې هر انسان هغه ته دا پکار ده چې هغه د هره ورځ یو صدقه وکړي، که څوم لس روپۍ شل روپۍ سل روپۍ کم صاحب استطاعت چې دي هغه انسانان چې هغو ته الله رب العالمین مال و دولت ډېر ورکړي هغه دې زیات کړي، څوک چې کمې لري هغه دې کمې کوي، خو دا عبادت ځان نه محرومه کوي. خپل غریب ګاونډي سره، د ګاونډیانو سره، د همسایګانو سره، او دغسې صله رحمي دا داسې یو عبادت دی چې هغه به عام وختو کې انسان کوي. د هغه په فضیلت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي، وایي کوم انسان چې دا غواړي چې الله رب العالمین دې د ده رزق ور زیات کړي، په هغه کې دې برکت ور واچي، د ده د عمر ور زیات کړي، نو څه دې وکړي؟ فلیصل رحیم، صله رحمي دې وکړي. صله رحمي دې ته نه ویل کېږي چې یو دوست ستا سره شک کوي نو ته به شور سره کوي،
بلکې سره رحمت دې ته ویل کېږي چې هغه ستا سره ښه نه وکوي بلکې هغه ستا سره بد کوي ځینې وخت بیا به ته شور سره کوي. دې ته وایي چې دا ځینې عبادات چې د هغه ډېر فضیلت راغلی دی هغه لږ سخت هم دي. سره رحمي مطلب یو دوست ستا سره بد کوي، یو خپلوان یا دوست ستا دغه ته نه وي راغلی، د واده یو خوشحالي هغه ته نه وي راغلی، یا جنازې ته نه وي، فاتحې ته نه وي راغلی، او بیا د هغه سره ته صله رحمي کوي، صله رحمي شور سره کوي، احسان ورسره کوي. دا مشکله خبره دې د وجې سره پښتنو کې یو غلط عادت دا دی چې د بل چا سره به د پردي سره احسان کول دته اسانه، خو د دوست که یو چا د ده سره بد کړي هغه امکان نشته. دوست او خپل خپلوان تربور او دا، حالانکه دا ډېر خطرناک خبره. سورة یوسف کې یوسف علیه السلام سره ورونو څونه عداوت وکړي، تر دې پورې چې دی آزاد و هغه یې غلام کوي، خرڅ یې کوي او سات یې ور واچوي، پلار ته یې د ده د مرګ حال راوړي چې هغه مړ شو. د دې د مرګ کوشش یې وکړ، د هغه باوجود چې کم وخت هغه سره ملاویږي هغه سور ته فرمایي یوسف علیه السلام ورته وایي چې لا تثریب علیکم، تاسو خو معاف هم یاست او ملامتي هم نشته پر تاسو باندې. دا مشکل کار دی، یو څوک معاف هم کوي او بیا د هغه غلطي هم درګذر د هغه سره کوي چې هغه غلطي تا نه ده کړې. دا د انبیاءو صفات دي. دغسې په عظیمو عباداتو کې په دې میاشته کې چې د هغه په کار ده چې ډېر اهتمام وشي هغه د قرآن سره تعلق. قرآن دا رمضان مبارک دا د قرآن میاشت ده، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، او د قرآن مجید نزول په دې میاشت کې سوی. که څوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت درویش کاله په هغه کې د قرآن مجید نزول په مختلفو اوقاتو کې سوی دی، خو د دې د قرآن مجید دوم نزول یا اول نزول هغه د لوح محفوظ ته اسماني دنیا ته په ليلة القدر په شپه کې په دې میاشت کې دغه نزول سوی، بلکې د دې د قرآن مجید په اهمو فضائلو کې هغه د قرآن مجید د رمضان مبارک په اهمو فضائلو کې یوه خبره دام ده چې په دې کې د قرآن مجید نزول سوی. د قرآن مجید نزول د دنیا چې کوم اسمان د مغه ته شوی داسې جمع شکل باندې ټول مکمل، بیا وروسته په درش کاله کې الله رب العالمین داسې د احکام او د هر څه موافق د انسانانو د ضرورت موافقې بیا لږ لږ رانازل کړی په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې رانازل کړ. نو دا یو فرصت دی چې موږ خپل تعلق د قرآن مجید سره جوړ، د دې تلاوت، د دې کې تدبر، په دې کې فکر سوچ. ځینې وخت یو عجیبه آیاتونه وي هغه د انسان ژوند ور بدلولی شي. یا پرونو کابل ورځ زما د تراوه په لمانځه کې دا آیت واورېدی، نو یقینا زه ډېر متاثره شوم چې کل نفس ذائقة الموت وانما توفون اجوركم يوم القيامه فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز. د انسان د ژوند مقصد څه دی؟ انسان د ژوند مقصد په دې دنیا کې دا دی د مؤمن چې هغه د جهنم څخه ځان آزاد کړي او جنت ته ځان داخل کړي الله رب العالمین پر رحم و کرم باندې. همیشه په کار ده چې د مؤمن سره دغه هم و غم ورسره وي چې زه به څنګه د وروس آزاد کړم ځان او څنګه ځان د جنته پورې ورسوم. هغه قرآن مجید په دې آیت کې الله رب العالمین هغه ته اشاره کړې ده چې پر هر انسان باندې مرګ راځي. دا مرګ په کار ده چې د هر انسان همیشه په یاد وي. ځینې وخت شیطان دا د انسان نه هېر کړي او غفلت پر ده باندې راولي، او تاسو هر انسان ته به د قیامت په ورځ باندې پوره سزا او جزا ملاویږي. کوم نیکی کړي تاسو ته به د هغه بدله ملاویږي، کوم ګناه کړي د هغه بدله به تاسو ته ملاویږي، او څوک چې جنت ته ولاړ شي او د دوزخ څخه آزاد شي دغه انسان هغه یقینا کامیاب انسان، رښتینی کامیاب انسان. دې ته وایي سورة الاعلا کې الله رب العالمین فرمایي چې قد افلح من تزکى وذكر اسم ربه فصلى. دي مختصر سوء الفاظ كي الله رب العالمين ده انسان ده فلاح ده كاميابي باسباب طول ذكر كريد ويقينا هذا انسان كامياب سو قد افلح من تزكى جعب زان صفاكي ده سسا ده شرك سا ده بدعات سا ده قناهو سا.
وذكر اسم ربه او خبل عدد جور كي هميشه الله ذكر فصلى او دي هميشه دالمانزه سره تعلق لري دا دري عبادات دا كاميابي دا بار فدي مختصر واياتو كي الله رب العالمين ذكر كل شيش دي تزكيه دا نفس او دا غسي دا ذكر اذكار كول هميشه او دالمانزه سره خط تعلق قائم ساتر فاغ سبعه يذلهم الله في ظل يوم لا ظل الا ظله فاغ وكسانو كشت قيامات بورز باندي بالله رب العالمين دا غوت دا خبل دا عرش دا سايل لاندي زاير كي او كي يواغ انسان دي كي رجل قلبه معلق بالمساجد داس انسان شامشا دا تعلق دا مسجد سر بيا الله رب العالمين فرماي كي بل تؤثرون الحياة الدنيا اوس وای په دې کامیابی کې دا ریکاوټ څه دی وخت دا دنیا دنیا متاع د دې زینت د دې ښایست په دې چې انسان دې خواته متوجه شي نو دا لمونځ یې میر شي اذکار یې میر شي او د ګناهونه یې میر شي په هغه کې واقع شي او حل یې شي والآخرة خیر و ابقا چې تاسو همیشه آخرت را پیادوي نو په دې باندې به تاسو ته ګناهو څوم لري او د الله سره هم تعلق وي نو ما خبره پر دې باندې کوله چې دا رمضان مبارک تاسو میاشت ده چې په دې کې زموږ د قرآن مجید سره تعلق جوړ شي نو داسې د قرآن مجید داسې بلاغتونه داسې فصاحتونه یو سمندر به الله رب العالمین په یو څو الفاظو کې هغه بند کړي موږ ته چې په دې کې سوچ او فکر وکړو نو دې معنیانو ته دې دغه ته شان ته موږ ځان رسولی شو. مولوی محترم تاسې د داس یو دغه اشاره وکړه چې لکه الله رب العالمین کلام چې ما باندې ډیر تاثیر وکړ یو آیات چې مې واورېدو دغه رنګ کله ناکله داسې یو څه وي چې د انسان په ټوله زندګۍ مستقیمه نثر کوي د هغه نه استفاده کول یو قصه تېره ورځ مې یو تقریر اورېده یو محاضره مې اورېده نو عالم د یو چا قصه کوي وایي چې لکه یو کس راته قصه کوله چې یو ورځ د نسن یو کم مجلس ته تللو نو زما نه یو کشر کس چې و هغه مجلس کې مخکې شو نو دې موقف ما ډېر بد اثر وکړ داسې چې لکه زما عظمت ته وګوره زما شان او شوکت ته وګوره او دا کشر نفر زما نه مخکې کېږي دغسیان بیا هماغه و چې لکه دو ورځې تقریبا وایي زه بیخي داسې په غمونو کې ډوب وم چې لکه زما بې عزتي وشوه چې لکه یو څوک زما نه کشر مخکې کو یا کشر کس رانه مخکې شو بله ورځ مسجد ته راغلم داسې چې راونوتم دغه دویمه ورځ باندې چې راغلم پام کوم دغه ټول خلک زما نه مخکې راغلي مسجد ته زه وروستو راغلم نو ځان سره مې سوچ وکړ چې د الله رب العالمین هغه عبادت چې کوم دی هغه ته زه همیشه وروستو راځم دا فکر او سوچ راسره نشته چې د الله رب العالمین دغه عبادت ته زه وروستو راځم او نور خلک پکې ما نه مخکې کېږي خو د دنیایي کار کې چې ما نه یو کشر کس یا زما نه ټیټ رتبه کس مخکې شو نو زما دغه غم او هم او ټول همدغه غم مې دې سره دی چې از ما بی عزتی ولی وشوه او ځان بی عزتی دغه کوم نو هغه وایي چې ځان سره مې عزم وکړه اراده مې وکړه چې ما به هیڅوک مخکې مسجد ته نه راځي د هر چا نه به اول مسجد ته راتلم دغه شان به کېناستلم خپل دغه مې کوم بیا قسم کوي چې لکه زما دا روټین جوړ شو چې زه به راتلم وختي د ټولو نه مخکې او د قرآن کریم د تلاوت باره کې چې د قرآن کریم تلاوت روزانه نو بیا وایي چې ما ترې نه پوښتنه وکړه چې ته چې د قرآن کریم تلاوت کوې نو لکه څومره وخت کې دغه قرآن کریم بیا ته ختمه وایي ویل چې لکه زما خوښه یو که نه مې خوښه په یوه نیمه ورځ کې زه خامخا قرآن ختموم که مې خوښه یي که نه مې خوښه ځکه دا زما عادت جوړ شوی چې لکه که زه روان یم زه تلاوت کوم که ناست یم تلاوت کوم که ګاډي کې ناست یم تلاوت کوم هر ځای کې چې یم دا زما عادت جوړ شوی زه تلاوت کوم او د رمضان په میاشت کې خاص د رمضان میاشت بیا خاص دا ده چې لکه تدبر او سوچ او فکر د الله رب العالمین په کتاب کې بیا لږ زیات کوم وایي دا ده چې اتزل د قرآن کریم نه همداسې چې لوله مې د قرآن کریم نه سوچ او فکر په کوم تدبر به کوم او اتزل د یادونه چې زه یې په یادو باندې ویم د الله رب العالمین نو رښتیا هم کله ناکله یو موقف په یو سړي باندې اثر وکړي همدغه شان ته دغه وي تاسې د ډېرو موضوعاتو ته اشاره وکړه چې په اهتمام پکې باید سړی وکړي د قیام اللیل باره کې که خاص یو څه خبر راته وکړي چې لکه قیام اللیل قیام اللیل یا د شپې عبادت د دې اهتمام په عام وختو کې هم کول پکار دي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم
په رمضان مبارک کې د دې اضافي فضیلت دا بیان کړی دی چې من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. په دې باندې انسان ټول ګناهونه هغه معافیږي. دې ته وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم وخت مدینې ته رالی په هغه اولني احکامو کې یو حکم چې و هغه د شپې د لمانځه او د قیام الليل. عبدالله بن سلام رضی الله عنه په هغه وخت کې لا اسلام نه و راوړی، وروسته بیا اسلام راوړی د یهودو یهودي و دی او په تورات باندې علم درلودی. نو دی وایي وایي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته رالی اولنی کوم خبره کوم حدیث چې ما د نبی علیه السلام د خولې مبارک څه واورېد هغه دا حدیث چې ایها الناس ای خلقو افشو السلام سلامونه ډېر وایاست واطعمو الطعام او یو د بل ته خوراکونه میلمستیاوې کوئ طعام ورکوئ او وصلوا الارحام صله رحمیانې کوئ وصلوا بالليل والناس نیام د شپې عبادت کوئ په داسې حالت کې چې خلک ویده وي د دې فایده به چې تدخل الجنة بسلام تاسو په سلامتی باندې جنت ته داخل سي. بلکې دې څخه مخکې په مکې دور کې الله رب العالمین نبی علیه السلام ته دا امر کړی و چې قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا. نو د شپې د قیام سره د شپې د عبادت سره د انسان په کار ده چې خپل تعلق قائم وساتي. زه دلته یو ډېرې مهمې نقطې ته اشاره کوم. ځینې داسې خلک دي چې هغه په ځان باندې اعتبار نه لري چې وایي سم د پیشلمي یا د تهجد په وخت کې زه نه سم راپورته کېدلی. د هغه دپاره دا دی چې د محسن لمانځه بعد دې هغه وکړي. په عام وختو کې په روژه کې خو لا تراوه لمونځ هغه په جماعت سره کېږي دی ورسره کوي. عام وختو کې د محسن لمانځه بعد سنت دې وکړل قیام الليل وکړل دوه رکعاته وکړه څلور وکړه شپږ وکړه اته وکړه او بیا د هغه بعد تهجد وکړه. د دې فضیلت څه پکار دا ده چې څوک ځان نه کړي محرومه. که څوم د دې د قیام الليل ادا کول د سهار د لمانځه څخه مخکې د تهجد په وخت کې هغه افضله دی، ځکه په هغه وخت کې الله رب العالمین اول اسمان ته رانازلیږي او بیا فرمایي چې آیا دا څوک شته چې هغه څه زما څه غواړي. او په دا حالت کې چې یو انسان پر سجده باندې یو دعاګانې کوي دا خو ډېره فضیلت وخت. نو دې ته وایي چې دا یو ډېر مهم عبادت دی چې یو انسان د دې سره خپل تعلق همیشه قائم وساتي. مولوي صاحب محترم، زموږ د پروګرام وخت دومره زیات نه دی. زه یو پوښتنه چې مهمه پوښتنه ده، اوس په دې وختونو کې خلک د قرآن کریم سره بیخي داسې لېوالی ته ډېر وي، د قرآن کریم تلاوت څوک نه کوي، دغه موضوع کې کله ترې خبرې وکړي. قرآن مجید کې الله رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا شکایت ذکر کړی دی، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. قرآن مجید د قیامت په ورځ باندې به رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت شکایت کوي، دا الله ومخت چې دې څه کار کړی دی چې دې قرآن کریم په دنیا کې پریشي. دې د وجې دا خبره ډېره مهمه ده چې موږ په دې خبره باندې ځان خبر کو چې د هجران القرآن څه ته ویل کېږي، د قرآن مجید پریښول څه ته ویل کېږي، د قرآن مجید تلاوت نه کول دا هم د قرآن مجید هجران دی. قرآن مجید کې تدبر سوچ فکر نه کول دا هم د قرآن مجید هجران دی. د قرآن مجید په معنا مفهوم باندې سر نه خلاصول دا هم د قرآن مجید هجران دی. قرآن مجید باندې فیصله د خپل ژوند فیصلې نه کول دا هم د قرآن مجید هجران دی. قرآن مجید باندې استشفاء نه حاصلول ځکه قرآن مجید علاج دی، د انسان د بیماریانو علاج په دې باندې کیږي. په دې باندې خپل علاج نه کول دم نه کول په دې باندې دا هم د قرآن مجید هجران دی. نو پکار دا چې یو انسان هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شکایت څخه وبیریږي، او د کم انسان چې د دې قرآن سره تعلق نه لري د هغه زړه به همیشه سخت به وي، خوشحالي به نه وي، په هغه کې به سعادت نه وي. دا قرآن مجید دا د انسان د سعادت لپاره الله رب العالمین نازل کړی. دې د وجه سره ډېر انسانان داسې دي هغه به مال و دولت ډېر زیات لري، دا هغه په ژوند کې خوشحالي نشته، هغه وایي څه وکړم
ورده ورته وایي چې ته قرآن مجید سره خپل تعلق قائم وساته او لمونځ پر خپل باندې وخت باندې کوه، ذکر و اذکار کوه، ستا په زړه کې به خپله خوشحالي راسي. بالکل مولوی صاحب محترم، زمونږ د پروګرام وخت په ختمېدو دی. په آخره کې که د پیغام تلویزیون محترم و لیدونکو او کتونکو ته کوم خاص پیغام د روژې په مناسبت لرئ؟ زه د هغه پیغام ورکوم د پیغام ټي وي و ناظرینو ته چې د رمضان مبارک ډیر د برکت میاشت ده. په دې میاشت کې د انسان صحت هم برابر سي، د انسان معده هم برابر سي، د انسان عقل سوچ هم برابر سي، د انسان تعلق د خپل رب سره هم قائم سي، د انسان تعلق د ټولو عبادات سره برابر سي. نو زه دا وایم چې دا یو فرصت دی چې تاسو خپل تعلق د قرآن سره برابر کړئ او دا عادت جوړ کړئ. کله څنګه چې په دې میاشت کې تاسو هره ورځ د یوې پارې، د دوو، د درو پارو تلاوت کوئ، دا عهد د ځانه سره وکړئ چې د رمضان بعد به هم زه خامخا په میاشت کې یو ځل د قرآن مجید ختم کوم. کم از کم یو ځل. کم از کم یو ځل. الله تعالی تاسو اجر درکړي. زمونږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې، چې د رمضان مبارک د میاشتې نه څنګه د الله رب العالمین په رضا کې استفاده وکړو، کوم عبادتونه به کوو چې الله رب العالمین غوونه رضا شي، دې باره کې راته خبر وکړي. الله رب العالمین موږ او تاسو له په دې ټولو خبرو د عمل کول توفیق راکړي، هغه عبادتونه چې د هغو اهتمام ته ډېر اشاره شوی په هغو باندې ډېر اهتمام وکړو، هغه نفلي عبادتونه چې په دې میاشت کې ډېر عظمت لري هغو باندې ډېر اهتمام وکړو. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ټولو ته په دې باندې اجر راکړي. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.